السلام علیکم. نن زموږ ټاپک دی ډیټرمیننټس. نن به موږ په دې لیکچر کې دا زده کوو چې ډیټرمیننټ څه ته وایي، د ډیټرمیننټ ریپرزنټیشن څنګه دی او د ډیټرمیننټ د فایند آوټ کولو میتھډ څه دی. راځئ چې سټارټ کوو. ډیټرمیننټ is a unique real number which is obtained from a matrix. ډیټرمیننټ چې دا یو ریل نمبر دی چې کوم موږ ته د میټریک نه حاصلیږي. ډیټرمیننټ is a number not a matrix. دا خبر به مونږ یاد ساتو چې ډیټرمیننټ یو نمبر دی، دا میټریکس نه دی. ریپرزنټیشن د ډیټرمیننټ ریپرزنټیشن مونږ په دوو طریقو سره کوو. فار ایگزامپل زمونږ سره یو میټریکس A دی. فرست نمبر طریقه یې دا ده چې مونږ به دا میټریکس A د ابسولوټ په ساین کې بند کو. خو د دې چې کله مونږ ډیټرمیننټ فایند آوټ کوو نو مونږ به دا بریکټس چې دي دا به مونږ ریپلیس کو په دې سټریټ لاین باندې A B C D. دا زموږ سره یو طریقه شوه. دویمه طریقه دا ده چې موږ به د A نه مخکې DET مطلب ډیټرمیننټ ولیکو او بیا ورپسې A میټریکس ولیکو. چې کله موږ د دې دا میټریکس لیکو نو دې نه مخکې به هم موږ DET لیکو، خو دلته به دا بریکټس په خپل ځای باندې راشي A B C D. د ډیټرمیننټ د فایند آوټ کولو طریقه دا ده the difference between the product of main diagonal elements and the product of secondary diagonal elements. زموږ سره دا یو میټریکس دی، په دې کې دا مین ډایګنل ایلیمنټس دي او دا پکې سیکنډري ډایګنل ایلیمنټس دي. موږ به اول دا مین ډایګنل ایلیمنټس د یو بل سره ملټیپلای کو A ملټیپلای بای D او د دې نه به ماینس کو سیکنډري ډایګنل ایلیمنټس B ملټیپلای بای C. د دې نه چې زموږ سره څه ریزلټ راشي هغه به زموږ سره ډیټرمیننټ سي. فار ایگزامپل زموږ سره یو بل میټریکس دی، میټریکس B. په هغې کې زموږ سره ایلیمنټس دي 2 1 2 3. د دې موږ اوس ډیټرمیننټ فایند آوټ کوو. B ډیټرمیننټ is equal to 2 1 2 3. فرست به مونږ دا مین ډایګنل ایلیمنټ د یو بل سره ملټیپلای کو 2 ملټیپلای بای 3. د دې نه به ماینس کو سیکنډري ډایګنل ایلیمنټس 2 ملټیپلای بای 1. 2 3s are 6 minus 2 1s are 2. د 6 نمبر 2 ماینس کو زموږ سره به آنسر 4 راشي. نو B ډیټرمیننټ برابر شو د 4. فار ایگزامپل زموږ سره یو بل میټریکس دی، میټریکس C. پای کې ایلیمنټس دي 2 8 1 6. C determinant is equal to 2 8 1 6. د ډیټرمیننټ د فایند آوټ کولو میتھډ دا دی چې فرست به زه دا مین ډایګنل ایلیمنټس ملټیپلای کم 2 ملټیپلای بای 6 ماینس بیا به سیکنډري ډایګنل ایلیمنټس ملټیپلای کم 1 ملټیپلای بای 8. 2 6 are 12 minus 8 1s are 8 is equal to 12 minus 8 is equal to 4. C determinant is equal to 4. نن مونږ دا زده کړل چې ډیټرمیننټ څه ته وایي، د ډیټرمیننټ ریپرزنټیشن څه دی او د ډیټرمیننټ د فایند آوټ کولو میتھډ څه دی.